مینه ټی وی چینل درنور دن کو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر دی سات خبرونو ته خراغلاست مجاهد وای خلک دی وسلې او مهمات په خپل خوا حکومت ته وسپاري د افغانستان اسلامي امارت مرکزی ویان ویلی چې ولسونه د خپل وسلې او مهمات په خپل خوا دولت ته وسپاري نو موري زیاته کړې ده چې ډیره خلکو وسلې مهمات او دولتي وسایت په کورونو کې د ځان سره ساتلې دي چې د امنیتي ځواکونو د کور په کور پلټنې په ترڅ کې ډیره نیول شوې هم دي نوموړي پر خلکو غږ کړی دی چې خلک د دولتي وسلې مهمات او موټرونه په خپله خوښه دولت ته وسپاري سولو ډېرو منډو ترړو خلاص شي د یادونې ده چې نړیوالې ټولنې د اسلامي عمارت له لورې کور په کور تلاشي د نړیوالو قوانینو خلاف عمل بللی دی خو اسلامي عمارت د کور په کور پلټنې عملیاتو پر دوام د ټینګار سربیره د عملیات ګټور او د خلکو په خیر بولي زلینسکی ویلی تر اوسه پورې 9000 روسی عسکر وژل شوي دي د روسی عسکرو له لوري د خرسون ښار تر نیولو وروسته د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکی دا کړي ده چې پر اوکراین د روسیې د برید له پیله تر اوسه پورې شاوخوا 9000 روسی سرتیري وژل شوي دي هغه زیاته کړي ده چې له تېرې شپې راهیسې د روسانو پر وړاندې د اوکراینی مقاومت جګړه په پوره شدت روانه ده او په دې جګړه کې ګڼ شمېر روسي پوځیان وژلي دي زلینسکی ټینګار کړی دی چې دوی له ازادۍ پرته بل هیڅ هم له لاسه نه ورکوي نو د ازادۍ د ترلاسه کولو په موخه به خپلې وسلوالې مبارزې ته دوام ورکړي امریکا اوکراین ته 200 سټینګر استولی دي د امریکا د کانګریس دوه غړو اعلان کړی دی چې هیواد یې اوکراین ته 200 د الوتکې ضد سټینګر توغندي استولی دي د کانګریس دوه غړو د خپلو نومونو له اخیستلو پرته ویلي چې امریکا اوکراین ته د ملاتړ ژمنه ورکړې ده او د یادې ژمنې د پوره کولو په موخه یې له دغه هیواد سره د 200 سټینګرو په ګډون د وسلو مرسته دوام لري د کانګریس د غوغړو زیاته کړې ده چې دا د هغې 350 میلیون ډالري مرستې یوه برخه ده چې واشنګټن یې تېره جمعه له اوکراین سره ژمنه کړې وه ترامپ ویلي بایډن وښوده چې امریکا افغانستان کې ماتې خوړلې ده د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ترامپ ویلي چې له افغانستان څخه د امریکا د وتلو ډول د ماتې خوړونکو وه هغه زیاته کړې ده چې بایډن د افغانستان د بحران مدیریت کې پاتې راغی او په لوی لاس یې نړۍ ته وښوده چې امریکا په افغانستان کې ماتې خوړلې ده ترامپ څرګنده کړې ده چې بایډن د امریکا په زرګونو هغه متحدین هم په دغه هیواد کې په ډېر بد وضعیت کې یوازې پرېښي دي چې په کلونو کلونو یې د هغوی مرسته کړې وه هغه دغه راز پر تایوان د چین د برید په اړه هم څرګندونې کړې دي او ټینګار یې کړی دی چې ممکن ډېر ژر چین پر تایوان برید وکړي او د اوکراین په څیر به د دې برید مسؤول هم بایډن وي بشر دوستانه مرستې قطر کې د افغانستان پر بشري وضعیت غونډه شوې راپورونه وایي چې په دې ناسته کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې د قطر او افغانستان د سرې میاشتې ټولنې استازو په برخه اخیستې ده د غونډې ګډونوالو په افغانستان کې د بشري ناورین مخنیوي په موخه له دغه هیواد سره پر مرستو ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې نور باید د دغې جګړه ځپلې هیواد پر وګړو فشار رانوستل شي دوی دغه راز د مرستندویه سازمانونو پر امنیت هم ټینګار کړی دی چې افغان لوری ورته ډاډ ورکړی دی راپورونه کاږي چې په دې ناسته کې دغه راز د کاناډا جرمني ایټالیا جاپان مالیزیا هالینډ اسپانیا سویس بریټانیا او امریکا استازو هم برخه اخیستې وه روسیا وایي له امریکا نه ویریږو د تسلیمېدو اراده نه لرو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال سرګی ریابکوف د جو بایډن وروستیو څرګندونو ته چې ویلي دي له روسیې سره به هر ډول اړیکې پرې کړې ویلي چې امریکا به په دې ډول څرګندونو غواړي روسیا وویروي خو هغه ټینګار کړی چې دوی له امریکا نه ویریږي او هېڅکله به ورته تسلیم هم نه شي هغه زیاته کړې ده چې روسیه له امریکا سره د اړیکو د پرې کولو اراده نه لري ریابکوف ټینګار کړی دی چې په اوکراین کې به د دوی عملیات تر هغه وخته پورې دوام ولري څو پورې چې مسکو خپلو اهدافو ته نه وي رسېدلی سپینه ماړۍ وایي بایډن د افغانستان پر موضوع تمرکز ته وخت نه درلود وروسته تر هغې چې ولسمشر جو بایډن په خپله کلنۍ وینا کې د افغانستان په اړه هیڅ راز څرګندونې ونه کړې امریکایي سیاستوالو د افغانستان په اړه د نوموړي چوپتیا پوښتنوونکې وبلله خو سپینې ماړۍ یادو نیوکو ته په اشارې ویلي چې بایډن وخت نه درلود څو د افغانستان پر موضوع بحث وکړي د سپینې ماړۍ ویان د جنساکي زیاته کړې ده چې جو بایډن پر نورو مسایلو دومره بوخت و چې په یو ساعت کې د دغه هیواد پر ټولو مسایلو د خبرو لپاره وخت نه لاره د یادونې ده چې جو بایډن په خپله کلنۍ وینا کې په عمده توګه پر کورنیو او بهرنیو مسایلو خبرې وکړې خو د افغانستان په اړه یې هیڅ هم ونه ویل
د پاکستان تر قلمرو لاندې د ملي جمهوری غورځنګ ګوند مشر او پښتون سیاستوال محسن داوړ په بنو کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي په کوربتوب د پښتنو په ترسره کیدونکو قومي جرګه کې د ګډون اعلان وکړ. د محمود خان اڅکزي د ګوند سرچینې وایي چې د نوموړي په مشرۍ د پښتونخوا ملي عوامي ګوند به د مارچ په 11مه په بنو کې د پښتنو قومي جرګه جوړه کړي. اڅکزي وایي دا جرګه یې پښتنو ته د ورپېښو ستونزو د هواري لپاره وربللې ده. ویل شوي چې یاد جرګه به دوه ورځې دوام وکړي او د پښتنو په عمومي وضعیت به پکې بحثونه او خبرې وشي. د ملي جمهوري غورځنګ ګوند په یوې اعلامیه کې راغلي چې د جرګې جوړونکو ورسره لیدلي او په جرګه کې یې د ګډون بلنه ورکړې چې دوی هم منلې ده. په وروستیو کې د لر او بر پښتنو ترمنځ د نظر او عمل نږدېوالی زیات شوی دی. د مومند اوسیدونکو په اسلام آباد کې د یوې مظاهرې له لارې له حکومت غوښتي چې په هغه سیمه کې د اوبو بند جوړېدو له وجې اغېزمنو کورنیو ته تاوان ورکړي. دوی د مارچ پر 2مه د خبریالانو مرکز مخې ته د احتجاج پر وخت مشال راډیو ته وویل چې حکومت ورسره ژمنه کړې وه چې د بند شاوخوا اوسیدونکي شپږ شپېته کورنیو ته د استوګنې متبادل ځای او پیسې ورکوي، خو دوی په ادعا اوس پر خپله ژمنه عمل نه کوي. د مظاهرې یو ګډونوال لالزاده تور پورې کړ چې چارواکو د اړیکو او تعلق پر اساس خلکو ته د تاوان پیسې ورکړې دي. هغه زیاته کړه، موږ دې ته راغلي یو چې زموږ د کورنیو پیسې موږ ته پوره نه راکوي. له موږ سره یې دوکې روانې کړې دي. کومو خلکو چې له دې افسرانو سره ناسته پاسته کوله، هغو خلکو ته یې خپلې پیسې پوره ورکړې دي. خو د مومندو یو انتظامي مشر ډاکټر محسن حبیب د مظاهره کوونکو تورونه رد کړل. نوموړي د مارچ پر 2مه نېټه مشال راډیو ته وویل چې انتظامي د بند جوړېدو له وجې اغېزمنو ټولو کورنیو ته د استوګنې متبادل بندوبست کړی او ورته یې د تاوان پیسې هم ورکړې دي. یونیسف وایي له افغان ماشومانو سره د مرستې لپاره له غوښتل شوو 2 میلیارد ډالرو 15% راټولې شوي دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف ویلي چې له افغان ماشومانو سره د مرستې لپاره له غوښتل شوو 2 میلیارد ډالرو 15% راټولې شوي دي. یونیسف پنجشنبې د کپ پر 12مه ویلي چې دا په 2020 کال کې له افغان ماشومانو سره د مرستې په موخه د دغه سازمان تر ټولو لویه غوښتنه ده. نوموړی سازمان ویلي چې د متحدینو په اخلاص سره یې تر دا مهاله 15% مرستې راټولې کړې دي. یونیسف زیاته کړې ده چې یوازې په جنوري کې 2,415,000 او 515 تنه په 19 ولایتونو کې لومړنیو خو روغتیایي خدماتو برخمن شوي دي. د یاد سازمان په خبره جنوري کې نږدې 8.6 میلیونه ماشومانو ته د ګزڼ ضد واکسین لګول شوی. دغه راز 271,000 او 302 ماشومانو په ځای ټولګیو کې زده کړې کړې دي. درنو کتونکو، د دې سات خبرونو تر همدې ځایه او تر بیا نورو خبرونو ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. تر هغې وخته ښې شېبې. د خدای په امان.